السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید درون تاسو بخیر روجی بساسو په آرام سره بتیری الله رب العالمین روجی بختوری کا رونو پرون ما پدی باندې په اردو کې ویډیو جوړ کړی و چې یاره د دې 72 غنټو ټایم ورکړ شوی چې 72 غنټو تاسو واپس راشي رونو اما تاسو ته پته لګیدلی هم خو زه بیا هم تاسو ته چې ګوره کلم تاسو داسې یو خبر تاسو ګورئ دا غیر لیک مخکې تحقیق کوئ آلریډي دا خبر زوړو او د پاکستان چې کم دروغجن میډیا دا د کم موجنه چې زموږ مسافر ته مشکلات دي دا اغي دا خبر بڑا چڑھا کر اغي پیش کو او په خبر کې اس قسم صداقت نه بالکل خبر دروغ و بلکې دیو مزید توسیع کړه د چې رئیس پته نه لګي د کورونا د دریم لهر چې کم دی اغي انتهائی زیات دی نو دی وجنا اس پته نه لګي چې فلایټ بکل اوپن کیږي رونو نو اصل مسله دا ده رونو کم چې د 72 غنټو والے خبر چلیږي په دې خبر کې اس قسم سره صداقت نشته نه په حقیقت باندې مبني ده لہذا رونو چې کلم تاسو داسې خبر ګورئ نو زما غم مګورئ زی په خپل تاسو په د سعودي ایرلاین په ټوئیټر باندې دغه پیج دغه صفحه ده د سعودي د حکومتونو د پاغي باندې د حکومت دغه په ټوئیټر باندې دغه صفحه دی هغه ګورئ درو خبر باندې سر یقین مکو د خلک گمراه کول کی او یقینو که جماعت دومره میسجونه راغلو چیرې عمر بای د څه چل شوی دی او بیا د ټریول ایجنټس ټول ځنه یاد هم ځکه چې پرون یو مرګري زمانه ګیلم په دې باندې کړی و په هغه کې اکثر داسي بیا چې خلک بیا د غی دا هغه ته مسلم مسایلی نو هغه بیا ټیکټونه خرڅ کې وغه ټیکټونه چې هغه بیا واپس کیږي نه کنه نورونو کوشش کوي ان شاء الله چې کلم داسي دی زمونږ په فیسبوک باندې پاکستانی ان سعودي عربیه پیج دی په هغه باندې ویډیوز ګورئ خبر ګورې باغې ونداغین علاوه دوستانو زما سره تاسو کنټیکټ کم کول شي برای راس عمر 957 زما انستګرام دی ان شاء الله چې سید خیر زما مطابق کړو زبر تاسو ته لہذا 72 غنټو والے کوم خبرو هغه دروغ دی.